أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك أو هركل جوال ربستا للملائكة ملائكتا إني جاعل في الأرض خليفة يقينا زگر زون کے ما پزمک کی یو خلیفہ قالوا دوی اتجعل فيها ایت گرزه پدی کی من حق چوک یفسدو جروانه بکی فيها پدی ازمک کی ويسفك الدماء وی بابنی دیوبل ونحن نسبح ومنغا تسبيح بيان استا بحمدك سرد حمد ستانا ونقدس لك او پاکی بیان استا قال ويل الله پاک اني اعلم زخبويغم ما پاک سبانه لا تعلمون چتاسو نپويغي وعلم او خود الادم الاسماء آدم عليه السلام تنمونا كلها طول ثم عرضهم بيشكو على الملائكة ملائكة فقال پسوی لم يوني خبر راکڑ ماتا بأسماء هؤلاء فنمونو ددی سیزنو بانی إن كنتم صادقين كتريتا سرشتني قالوا يلدوي سبحانك باكي تالرا لا علم لنا نشت علم زمنغا إلا مگر ما علمتنا غيلم دشتا راکڑ دمتا إنك يقينا أنت العليم الحكيم تعلم علي أو حكمة علي بوي علي قال أول اللقاك يا آدم يا آدم أنبئهم خبر ورقديتا بأسمائهم بنهنو دديسي زنوباني فلما أنبأهم پس هر کله خبر ورقديتا بأسمائهم بنهنو دديسي زنوباني قال ويل الله پاک الم اقل لكم ایمانو لتاستا اني اعلم يقينا زخبويغم غيب السماوات پټو اسمانو باندې والارض او پزمکه باندې واعلم خبويغم ما پاغت باندې تبدون چې تاسو ښکارا کوي او ما پاغت باندې تکتمون چې تاسو پټوي واذ قلنا وهر کله چې وی مونږه للملائکه ملائکوتا اسجدوا سجدوا کړی له آدم په طرف د آدم علی السلام فسجدوا پس دوی سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس نکړه ابا انکار وکړو واستكبر او تکبر وکړو وکانا او د من الکافرین د کافرانو وقلنا ومغا یا آدم اسكن اے آدم علیہ السلام اوسیگا انت تو وزوجک الجنة او بیبستا په جنت کې وکلا اخرى دواړه منها الذين رغدا وافرا حيث شئتما كم ذکر چې خوښ تاسو دواړو ولا تقربوا من ذکیږي هذه الشجره تادي بوټتا دیونتا فتكونا پس کنه شی بتاسو من الظالمين د زیاتی کوونکو خپل هیڅ کمی کوونکو فازلهم الشيطان پس خو یول دی دواړو لرا شیطان ان هادتینا فاخرجهما پس وی وستل د دواړه مما ده هغه زینا کانا چې ودوی د دواړه په بغه کې وقلنا ومونږه یې بيدو شي بعض استاسو لبعض لپاره د بعضو عدو دشمنان دي ولکم مشتاس د لپاره په الارض پزمکه کې مستقر زیاده قراره ومتاع الى حين او سامان د فائدې تلک وخت پورې فتلقى پس ذکر آدم علیہ السلام ربی درقنا کلمات یوزو کلمی فتاب علیه پس وجود رحمت کړه الله پاک دتا انه یقرن الله پاک هو التواب الرحیم توبه قبل انکه رحم انکه دے قلنا اهبطوا منغا کوشي من هذا دي جنتنا جميعا قول فإما يأتينكم بس كشر راشتا استا مني زما طرفنا هدى هدايت فمن تبع هدايا بساجي تابعداري وکړه د هدايت زما فلا خوف عليهم نبوير باغي باندې ولا هم يحزنون نبدوي غم جنشي والذين وحق كسان كفروا كافرون دي وكذبوا ونسبت دروغ وكي آياتنا يتنزمت أولئك كسان أصحاب النار والوالدي هم فيها خالدون يبدوي بدي أوركي هميشا